سلامونه، نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. ملګرو، ستاسو ادبي ورور اسامه خاموش یم. په دغه تمه، په دغه هیله چې روغ جوړ به یئ او د ژوند نه به مزې اخلئ. ملګرو، دغه نوې غزل زما د پیج ټولو ملګرو ته دي. په ډېره مینه باندې ډالۍ وایي: زما زړه کې وي جانانه هر وخت ستا غم، زما زړه کې وي جانانه هر وخت ستا غم، ته بېغمه یې ته نه کوې زما غم. او په موده په زوړ اشنا مخې له راغی، په موده په زوړ اشنا مخې له راغی، را تازه مې شو په زړه کې د پخوا غم. او هره ورځ پکې ګلونه قتل کېږي، هره ورځ پکې ګلونه قتل کېږي، هیڅوک نه کوي د ګل ګل پښتونخوا غم. هره ورځ پکې ګلونه قتل کېږي، هیڅوک نه کوي د ګل ګل پښتونخوا غم. او دا دې هم په ما احسان دی خوږه یاره، دا دې هم په ما احسان دی خوږه یاره، ته چې هر وخت راکوي جدا جدا غم. دا دې هم په ما احسان دی خوږه یاره، ته چې هر وخت راکوي جدا جدا غم. او دا د مخ څېره مې ځکه بدرنګ ښکاري، دا د مخ څهره مې ځکه بدرنګ ښکاري، زه په زړه باندې لرم بې انتها غم. دا د مخ څېره مې ځکه بدرنګ ښکاري، زه په زړه باندې لرم بې انتها غم. او دا دنیا خو عرضي ده پاتې کېږي، دا دنیا خو عرضي ده پاتې کېږي، په کار دا ده چې مونږ وکړو د عقبا غم. او پښتانه د جهالت تیرو کې لوی شو، پښتانه د جهالت تیرو کې لوی شو، پښتانه د جهالت تیرو کې لوی شو، پښتنو سره هیڅ نشته د رڼا غم. او تور له حد له تیارې کوه خاموشه، تور له حد له تیارې کوه خاموشه، زړه کې مه ساته د دې فاني دنیا غم، زړه کې مه ساته د دې فاني دنیا غم.